وس مو هم لاس پکار شی ویو چې د بغلان او د ورونو سره او خویندو سره د مصیبت زپلو سره چې کوم ستونزې مشکلات ورته پیدا شوی زر تر زر خپل کومکونه جمع کړو او خپل داخلي تولیدات کاغد دیگه بخار نرنیولی دلتای تاسو وینه ای ساختمانی موادیه حتی دی کرونو پا جوڑاولو که اکثر مواد زبک سره طول شده و انشاءالله مگوار سره خپل مرسته و نس کنم زه غالم یه ورطه که تا اشاره وکنم جنوب بدری صاحب یه دو ورطه که تا اشاره وکنم زه دی زرده کمی دی افغانستان دی اسلامی امارت په تیره بیا د وزارت صنعت و تجارت جنوب وزیر صاحب دلتا حضور داری دی زرده کمی تر من نکوم دی اقتصادی کمیسیون نه د هغه ملا برادر اخونه د همکارانو نه زړه دي کومه منو نه کاوم چې د افغانستان صنعت ته واقعا هغه خدمتونه کړی چې نن موږ د دې شاهد یو چې د موږ څلورنیم 15000 فابریکې نن راځي شپږنیم زره فابریکو ده زمو تقریبا آتش پیت سکتور کې د خودکفایی وس رسیدلې ده یو سل او سکتور ده دا د هغه تلاش په نتیجه کې ده او د امارت اسلامي دغه هدف په نتیجه کې چې موږ هغه هدف مشخص ده هدف د افغانستان د اسلامي امارت او د افغانستان د ټول ولس همدا ده چې موږ یو خودکفا هیواد شو یو صنعتي هیواد شو په پخا کې دا فکر و چې افغانستان صنعتي نشي کېدای شل کاله مخکې او تلس کاله مخکې د ټول افغانانو سره فکر و چې افغانستان یو صنعتي هیواد نشي کېدای دا باید یو داسې هیواد وي چې د بهر ورته شی وارد شي او بیرته صادر شي در حالی که دست نده اوس موږ دا ثابت کړه چې افغانستان صنعتي هیواد کېدای شي نمونه یې په دغه ځای کې لرو زه ګوره بدری صاحب په اول کې وخت تا وزارت مالیه هم نه و کمیسیون اقتصادي و زه د ده حضور ته ورغلی یم دا اوسپنه یې بنده که نن موږ اوسپنه خارج ته صادروو د دغې پختې پاره که په یاد میدي موږ ورغلو د قندار همکاران راغلل پخته ټوله په هغه باندې وتله نورو ملکو ته خو اوس چې پخته موږ په خپل ملک کې پروسس کوو تاسو ګورئ چې په ټولو سکتورونو کې موږ خودکفا کړو که هغه د هغې نه کنجاړه جوړېږي که صابون جوړېږي که غوړي جوړېږي انشاءالله دغې ورځې په هیله چې زر تر زره موږ د دغې نه رخت هم جوړ کړو نو بناءً صنایع مؤمد همکار دی موږ د زراعت دی زراعت چې زموږ صنعتي نشي په هیڅ کله د زراعت رقابتي نه دی چې افغانستان صنعتي نه وي په هیڅ کله خپل معدن نسو استخراجولی همداسې دغې معدن د طلا د تپو په سر یا د غونډیو په سر به پراته وو او ورته ګورو به نه بشو کولی که څوک بل درته استخراجوي واقعا په کم قیمت به استخراجوي نو بنا اندغه هنر د افغانستان د صنعتکارانو شته د افغانستان صنعتکاران الحمدلله د ویلو د پاره څه لري جنرال بدری صاحب یو بل څه تم ډېر که اشاره وکړه کمیت کیفیت او قیمت زموږ اجناس چې په دې ځایو کې دي ای همشان از نگاه کمیت از نگاه کیفیت و از نگاه قیمت رقابتی است یک مشکلی که ما داریم و در بخش پیشنهادات به جناب وزیر صاحب محترم صنعت و تجارت به اداره محترم نور مستندر به ادارات محترم امارت اسلامی افغانستان باید به عرض برسانم اول این که ما اگر بخوایم که سرمایه گذاری را جذب کنیم با وجود این که ما ممنون و مشکور هستم از فرمان امیر المومنین حفظه الله که برای اولین بار با صنعت افغانستان مالیه را ماب کرد در تاریخ کشور برای اولین بار با صنعت و تولیدات داخلی افغانستان مالیه را از 4% به 2% آورد این واضح است هدف واضح است که امارت چی میخواهد امارت این را میخواهد که افغانستان خود کپا کند امارت این میخواهد که افغانستان با پای خود را برد امارت این میخواهد که انکشاف اقتصادی را از راه صنعت به وجود بیاید بناهن این هدف واضح است از صنعتکارا ما قول میدیم با بزرگای امارت اسلامی افغانستان که ما در پهلوی ملت خود هستیم با وجودی که ما نه به کدام قشر سیاسی تعلق داریم نه کدام مسائل سیاسی را پیش میبریم آرزو و امید ما خودکفایی افغانستان است آرزو و امید ما تولیدات رشد تولیدات داخلی است آرزو و امید ما این است که در افغانستان هموطن ما کار داشته باشه اگر ما بخوایم که زمینه کار و اشتغال فراهم کنیم تنها از راه صنعت میتونه میتونیم از راه صنعت مثلا ما ماجرین ما هزارها ماجری ما آمدن آل ما در فابریکات خود برایشان جا میدیم شکر 6,500 فابریکه داریم اگر به هر فابریکه 5 نفر ما کار بدیم 30,000 فامیل میتونیم به زمینه کار و اشتغال برایشان فراهم کنیم یکی از مشکل بزرگ برادر معتادین ما که بدبختانه
از 20 سال یا 30 سال یا 40 سال گذشته به ما مردم مانده که بیش از 4.5 میلیون معتادین است. امی که تداوی میشه امارت اسلامی مشکور و ممنون هستیم با وجود این امکاناتی که هیچ هم نیست، به هیچ برابر است، با آن هم همه سر تا سر کشور جمع‌آوری شد و تداویشان میشه. وقتی که تداویشان میشه اینا باز با این مشکل که گرفتار نشه، رای صنعت است و در پابریکا ما به اونا کار و زمینه اشتغال فراهم کنیم. اینجا همین صنعتکارای عزیز ما که اینجا حضور داره و ما همینجا که هستیم امیر جذب کردیم در پابریکا ده. خود در هر پابریکه ما 3 نفر 4 نفر از برادرای مهاجرین ما، 3 نفر 4 نفر از برادرای معیوبین ما و معلولین ما و حتی امین مواد مخدر و اینا که معتادین ما جذب کردیم و زمینه کار و اشتغال برشان فراهم کنیم. بناهن به یک نتیجه میرسیم. اگر به دی نتیجه رسو که پابریکات ملی سرمایه ده، داد چه شخصی سرمایه نده، دی عصری علوم و دی اقتصاد عصری علوم ده ثابته کردی، دی ما پابریکه از ما از ما ملکیت نده، زکر کلاس روپای ما تا گرده تیرا چی شل روپای التنور کسان کار که اگو تا زمینه دی کار اشتغال برابری گی. بناهن د افغانستان د اسلامي امارات نمو د زړه د کومې دغه هیله و ارزو ده چې د موږ د مځکې غنه وخوري. تا تر اوسه پورې وینې موږ په صنعتي پارکونه لرو که غواړو، جناب معاون صاحب دلته حضور لرئ، که غواړو چې موږ سرمایه گذاری جذب کړو. سرمایه گذاری د تیر د جمهوریت و اشتباه لویه دعوه چې دوی دا فکر کوه چې تجارت دی همیش به د امریکا روپۍ راوري او موږ بخورو. اما امارات باید اشتباه ونه کړو، زکه او چې په جوب کې پیسې دي چې هغه ځکه پیران نه نیسي په غو باندې پابریکه جوړه نه کړو، پیسې څه کوي؟ خو مجبور دی بهر یې انتقال کړو په یو بل ځای کې کار پرې وکړو. او تاسو ګورئ چې زموږ په همسایه ملکونو کې په دغې ټولو کې ځکه پریده په ډېر کم قیمت باندې و صنعتکار ته ځکه ورکول کېږي، خو هغه د بلند منزل دپاره ممکن ور نه کړل شي، خو د پابریکې دپاره ځکه په ټوله دنیا کې مفته ده، په ټوله دنیا کې مفته ده، ځکه چې پابریکا ملي سرمایه ده، پابریکا د ټولو ده، پابریکا د که جوړه شوه زراعت دي جوړېږي، د احتیاج نه خلاصېږي، د محتاج نه خلاصېږي. بناهن موږ په دغې باره کې هیله کوو چې د موږ صنعتي پارکونو کې زر تر زره مځکه توضیح شي. جناب معین صاحب دلته د سکتورونو ته ټولو ته اشاره وکړه، 450 فابریکې چې موږ دلته لرو، درې مهم عمده سکتورونه چې هغه غذایي موادی، ساختمانی موادی او بهداشتی موادی، په دې هر سکتور کې دیرش سکتور نور دا موږ چې په دغه غذایی کې شتي، که هغه د رنگ سکتور دی، که هغه د سیخه گل دی، که هغه د غذایی مواد دی، مشروبات غیر الکلی دی، که هغه تیگی دی، معدن، زموږ ډیر یو لوی سکتور دی، ډیر یو عجیب لوی سکتور دی. په دغه ټول دلته اشتراک کړی او دا درته ډاډ درکوو چې دا د کمیت تلیګانه، د کیفیت تلیګانه او د قیمت تلیګانه رقابتي دی. د امارات اسلامي ټولو مشرانو ته هیله کوو چې د داخلي تولیداتو نه بیا هم د امیر المؤمنین صاحب د فرمان مطابق استفاده وکړو، د خپلو هیوادوالو نه دغه هیله کوو که چیرې په جنس کې زموږ خدای ما کړه اندکترین اشتباه و موږ حاضر آماده یو چې هغه اصلاح کړو، او انشاءالله زه ډاډ ورکوم چې موږ تولیدات ټول د لوړ معیار نه برخوردار دي. او نور نو ستاسو وخت نه نیسم، خالق رب العالمین مسلمانی و آباد لره د یو خودکار خودکپا او صنعتي افغانستان په هیله دغه چا چې دلته سرمایه گذاری کړي، یو خبر په آخر کې دا کوم، دا په دغه خپل ملک باندې، په خپل وطن باندې ایمان لري، ځکه د دې ملک نه سرمایه نه ده وړي، او په دې فخر کو چې په دغه خپل هیواد کې سرمایه گذاری وکړو، د خپل هیوادوالو په چوپړ کې وي، په غم کې یې خدای دې لره لري بیا، او په خدای کې شریک وي. نور مو وخت نه نیسم، خدای مو سلوړي و آباد لره د یو سوکاله او باثباته او صنعتي افغانستان په هیله. السلام علیکم.